عقائدهم بحث شروع دي د پای کې نن دا عذاب قبر او دا ضغطة القبر دا غي سا تفصیل مختصر ہوندے ذکر کی دا عذاب قبر بارے کے خدا راغلی دی پر روایاتو کی چکلے یو انسان پا قبر کی کی خو دیشی او دا دا خپل خپلوان اغا دا دا نواپس شی وی دا وقت کے دی دا خلکو دا خپو او دا پیزار دا آوازم اوری چی دا وقت کے دو فرشتے راشی او دے چکم دے فیق عیدانی ہی دے قبر کے کی نہیں دا فرشتو شکل دا ہم دا سی یرے والا شکل وی تو رنگ والا وی او شنے سترگی وی یو تا منکر وی بل تا نکیر وی دا دو فرشتے راشی او دا مڑ کے نہیں او ادن تپوس کئی مر ربو کا ستا رب سوک دے من نبیو کا ستا نبی سوک دے او ستا دین سا دے دا درے تپوس سنتے گئی نو کدا بندہ مؤمن وی دے و تا جواب ور کی ربی اللہ زما رب اللہ جل شانہ دے او د حضور علیہ السلام بارک فرمائی نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم زما پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے او دین الاسلام زما دین جگم دے آغا اسلام دے دے جدے فرشتو تدا صحیح صحیح جواب ور کی نباز روایت وکر راضی فرشتے و توی چمنگ تا معلوم ہوا چیتا بدا آغا شانتے وے دغه وخت د اسمان نبی او आवाज کوون کی आवाज وکي چې زما بندا رښتیا وې دته د جنت بستر خورګه د جنت لباس و ته واچوې او د جنت طرف نه جکه مې دروازې دغه ورته کولاو کې چې د جنت چې کوم دیغه نرم هواګانې او خوشبوې د لرازي او خبر ده چې کوم دی کولاو کړی شي تر څو پورې چې د نظر لګي لگا سونا وہ انسان منگا دے اسمان دا گورو کا نا سونا چاہے دے انسان نظر رسی آگے پورے دا قبر دا کلو کلیشی او بعض روایتو کرے دے چی او یا گزا دے تا قبر کلو کلیشی دا ہر چا مختلف مرتبی دی چاہتا با دا غمرہ کلاوی گی چاہتا با دا غین زیاد کلوشی بیعتو ویلی چی تو ودش پشان دا ودکی دو دا ناوے لکه بے فکر چې کوم دی اودشه او قبر ده چې کوم دی منور شي د جنت د کڑکو د کلاوېدو نه مخ کې اول چې کوم دی ګس طرف ته د جهنم د کڑکې کلاو شي دی مؤمن ده چې دا هغه اگر مې هواګانې او بدبوئی هغه د باندولګي بس فورن بیا هغه کڑکې بند شي او داغه نه پس بیا خی طرف ته د جنت کڑکه ورته کولو شي او داغه خیسته یخې هواګانې خوشبوې د لرازي فرشته وته وی کته د سوالونو جوابونه صحیح نه وی راکړې نو ستا به دغه ځای وي دا جهنم وته یاد کی او دا وته د لپاره مخې چې دې د جهنم دغه تکلیف وینی نو بیا به وته د خدای پاک د نعمت دا قدر ډیر معلوم شي چې هغه جنت ته او کچری دا بندہ کافر وی منافق وی جتا چی کم دے دے سوالن بارہ کے تپوس وشی چی رب دے سوک دے او استا پیغمبر سوک دے دن دے سدے دے وی ہا ہا لا ادری یہ افسوس افسوس ما تا چی کم دے اس پتہ نہیں لگی گی نو فرشتے و توی چی لا دریتا ولا تلیتا ندے پخپلا چی کم دے زان پوئے کڑے دے او نبو بل پویا کس پسی تلی او بیاد آغی نا پس دا فرشتے چی کم دے دا اس پنی او گروزوی پاغی باندے وخی
او بعض روایت داسې راغلی دا ګرز داسې وي که نه دا فرشتې چې وخی که تر ټولې دنیا انسانان او پیریان دا اوچتول غواړي نو نهشي اوچتولی او دې کافر او منافق بنده په باره کې قبر ورته وی زما په شا باندې څومره خلک ګرځېدل په ټوله کې مې تا سره نفرت و نن ته زما حواله شوې زما سلوک به ووینې او دا قبر ده باندې دواړو طرفونو نه راتنګ شي نو دا پختې چې کوم دی یو بل کې ننوځي لسنګه لاسونه دا ګوتې یو بل کې ورکې ور ننوځي او بیا په ده باندې هغه اجدهاګانې هغه مقرر شي دې چیچی هغه داسې ذخیرله اجدهاګانې وي وی که د هغې نه یو اجدها چې کوم دی په ځمکه باندې پوکي قدرې ووي نو قیامت پورې به شین واخر ونه خېږي دا په ده باندې مقرر شي او دې چې پای ګرز باندې وخی دومره چغې وخی چې ادر چغې د انسانانو پیریانو علاوه ټول مخلوق یې چې کوم دی اوري او بیا اول دې ته چې کوم دی جنت کړکې کولو شي د هغې خوشبوئی او راحت نعمت چې کوم دی هغه وویني فوراً ورته هغه بند شي او بیا ورته دوزخ کړکې چې کوم دی کولو شي او ته په دې باندې هغه افسوس نور هم زیات شي یګه تا صحیح جوابونه راکړې نو ستا به دغه جنت ځای وي نو مؤمن ګناهګار او مؤمن دا خو د کافر او د منافق بیانو چې کوم یو مؤمن ګناهګار وي هغه ته هم کله د ګناه مطابق عذاب هغه ته ورکړی شي بیا به عذاب بند شي او کله الله جل شانه څومره ګناه کړې وي د هغې عمره نه د هغې نه لږ عذاب ورکي او په خپل فضل باندې بیا چې کوم دی د عذاب نه خلاص کی کله بعضې دنیا خلک هغه ته دعا وکي صدقه و خیرات وغیرہ او پسې وکړي د هغې په وجه باندې مدن د قبر عذاب لاړ شي دا د قبر باره کې چې کوم دی دا مختصر خبرې راغلی دي که نه نو عذاب قبر چې کوم دی هغه حق دی او زمونږ په دې باندې ایمان دی الله جل شانه دې موږ د قبر د عذاب نه پناه راکړي حضور صلی الله علیه وسلم به د مونږ نه پس د قبر د عذاب نه پناه غوسته چې موږ هم د قبر د عذاب نه پناه غواړو دا یو حقیقت دی قبر چې کوم دی یا د جنت یو باغیچه ده او یا چې کوم دی جهنم یو کنده ده یا د جنت یو باغیچه ده یا د جهنم یو کنده ده یو په دې کې چې کوم دی ضغطۃ القبر دی د قبر تنگی دا په نیکانو بندگانو باندې هم وی چې کله انسان قبر کې کی خودلی شي نو کله نیک بنده باندې دا د قبر تنگی د لږ سات د پاره راځي دا د سو ګنا په وجه باندې یا سو نعمت د هغې شکر یې نه ادا کړی نو د هغې په وجه باندې لږ غوندې په ده باندې دا قبر را تنگ شي او بیا چې کوم دی لري شي لږ سات د پاری او د الله جل شانه مهربانۍ باندې چا باندې دغم نه وي صحابه کرام کې حضرت سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنه د یو ډېر جلیل قدر صحابي دی دې چې کله وفات شو نو د مرګ په وجه باندې د خدای پاک عرش خوځېدلی و حدیث مبارک راځي اهتز عرش الرحمن او ده چې کوم دی جنازې له او یا زره فرشتې د جنازې له راغلی وي او چې کله قبر کې کې هو حضور علیه السلام جنازه وکړه او قبر کې چې کوم دفن کو نو حضور علیه السلام تسبیحات شروع کړو سبحان الله سبحان الله جابر سے فرمایي چې موږ هم سره تسبیحات وي بیا نبی علیه السلام الله اکبر الله اکبر موږ هم سره تکبیرات وي بیا جابر سے فرمایي نبی علیه السلام تپوس وکړو یہ تاسوڑ دا تسبیحات او دا تکبیر نہ شروع کول چې معاص دفن کو حضور علیہ السلام پر پدې نیک بنده باندې قبر را تنگ شو پدې نیک بنده باندې قبر را تنگ شو ای بیا الله جل شانه کولو گا دا کله سے پدې نیک بنده باندې دا قبر دا سره تنگی کې دا ضغطۃ القبر وی دا قبر تنگی الله جل شانه دا آسان کینو و دا خو ډیره ګرانه ده
او بیا چې کوم دی شرح فقه اکبر د مولا علی قاری رحمه الله آی کې ما دا خبره کتلې وا آی سم بیا جګړه خوشو وی پنیکانو بندگانو ما چې دا دوغت القبر د قبر را تنګی دلوی نو باز لمو چې دی مثال وی داسې لګه دا مور چې خپل بچی ځان ترا جوختې یا ودا یو خبره بیا لګه خوشو ودا دوغت القبر د قبر د تنګی حق د وس الله جل شانو هو دی خپل فضل او کرم سره د دې قبر تنګی او د قبر د عذاب نمنګو ساتي دا ډېر لوی منظر موږ باندې روان دی د هغې نه مخکې زنګدن دی د هغې به څه حالت وي هغه هم د خدای پاک په علم کې ده الله جل شانه دی موږ نه په کامل ایمان سره دنیا نه بوتلیږي زنګدن سخت دی او د قبر دا تنګي او قبر عذاب نه الله جل شانه موږ وساتي بعض خلک کا قبر کې دفن هم نشي هغه اوس وزول شي یا په اوبو کې ډوب شي یا په اوبو کې ډوب شي او دا کبان اخري یا دا هغه دا لاش چې کوم دی زناور اخري مارغان اخري هغه ته هم عذاب قبر ملاویږي اصل کې عذاب خو چې کوم دی اصل کې روح ته ملاویږي اعلی برزخ کې چې کوم دی روح اصل دی انور شاہ کشمیری صاحب رحمہ اللہ ملفوظہ تو مجھے خبر قتل ہو جائے گا جی دنیا کے جی کم دیں بدن اصل دے اور روح ہے تابع دے اصل بدن ہی کا نا تو احکامات بدن تو متوجہ بھی اور روح ہے تابع بھی اور عالم برزخ کے قبر دا زندگی برزخ دا تو روح اصل بھی بدن ہے بھی تابع بھی اور قیامت کے بھی ادوانا اصل بھی روح و بدن دوانا با اصل بھی نہ قبر کے جی کم دے سکے روح اصل دے جو کہ انسان قبر کے دفن نشو دے جے کم دے سین کی ڈوب شو کبانو خوڑ مارغانو خوڑ زناورو خوڑ نو روح ہے جے کم دے کہ غطب آغا سزا ہو عذاب قبر وغیرہ جے کم دے روح تا ملاوی گی حضر نیکان و خلقو اروح جے کم دے عالم بالا کی بھی علیین کی بھی او دا گناہنگارو جے کم دے اغا روح چې کم دی هغه سجین کې وی چې اخته او ناپاک او پلید ځای دی او دغه روح چې کم دی بدن سره تعلق وی نو اصل کې عالم برزخ کې دا سزا او یا چې کم دی سه نعمت وغیرہ ملاویږي جزا او سزا روح ته ملاویږي او چونکه بدن سره هم د هغې تعلق وي نو بدن باندې هم د هغې اثر وی علماء وی دام لیکلی چې مسلمانانو د ګناهونو د معاف کېدو لس سببونه وی عالمانو لیکلی دي یو توبه ده استغفار او نیک اعمال او په دنیا کې انسان په یو مصیبت کې او تکلیف کې گرفتار شي کله په دې باندې یو ګناه معاف کیږي ذوقۃ القبر دا قبر کے بھی دے ابتدا کی تنگی راشی دے سر باز گناہوں معاف شی او یاد مسلمانانو دا دعا برکت بند گناہوں معاف شی یاد مسلمانانو صدقہ چی ادر طرف نے ورکڑی وی ودے خدا پاک دا گناہوں معاف کی یاد قیامت سختے کی بیا باز گناہوں کا پا دیا قیامت سختے کے معاف شی او یاد حضور صلی اللہ علیہ وسلم بشفاعت باند باز گناہوں معاف شی اول محض د خدای پاک پر رحمت باندې دا هم گناهونه معاف کی دا سی روایت مې ویل مفتی شفیع صاحب رحمت الله علیه دام لګلو کنه چې بعضی گناهونه دا سی کنه چې هغه پس باندې معاف کیږي نه هغه په دې عام عبادت منځ روزه باندې بعضی گناهونه نه معاف کیږي اگر پر رزق حلال کے چھ انسان کم مشقت برداشت کی پاگے باندھے بازی گناہ نہ معاف کی صفی صاحب رحمۃ اللہ علیہ لکھ لی تو بازی گناہ نہ داسی چائے سڑی دا حلال رزق گٹی کا نا اور پتے کہ انسان تک کم مشقت بھی ہے گی مطلب بازی گناہ نہ پاتا کفارہ گرزی گی بعض کسان داسی بھی لگا شہید شو د کفارو په مقابله کې دې ثابت قدم پاتې شي یا غالب شي یا چې کوم دې شهید شي یا به چې کوم دې دا منکر نکر د سوال جواب نه چې کوم دې هغه محفوظ وي
عذاب قبر به نوی بعض داسی وی چې څوک د جمعې په شپه یا د جمعې په ورځ باندې وفات شي دې باره کې بعض روایت راغلی د قبر د عذاب نه هم محفوظ دي. یا انبیاء کرام علیهم السلام او د مسلمانانو نابالغه ماشومان چې وفات شي قبر کې باندې نه چې کوم دی هغه سوال نه کیږي. بس دا اللہ جل شانہ دا حکم تعبیر چا اللہ جل شانہ چا بارہ کے حکم کے شہدی نے سوال کے داغی نے بکی گی ہوں چاہے چا بارہ کے اللہ جل شانہ حکم کے شہدی نمک باغی نے سوال اور جواب نے کی گی. دا منکر منکر او نکیر ودا دا فرشتو یا و جماعت تھی چدا چکم دے دے تعداد دا بیشمے رہے خو ہر یو کس تھا چکم دو فرشتے ادے منکر نکیر دے جماعت نے دو فرشتے چکم دے ہر یو کس تھا اغا ورزی. نو اللہ جل شانہ دی منگتا دا قبر دا عذاب نا اغا فنار نصیب کی او دا جنت نعمتون دا اللہ جل شانہ منگ طول تا نصیب کی. اے حاضر مجلس پر لکے چکم شرعی حاجات دی اللہ جل شانہ لخبل و غیبی ہزاروں نا ترسر کی سوچ دین خدمت کئی پکم شکل کے جی کہ اللہ جل شانہ طول تا اخلاص ور نصیب کی او اللہ جل شانہ دے خپل دربار کے قبول و منظور کی او دین اسلام تے اللہ جل شانہ خدایا پاک دنیا کے غلبہ ور کی او نور چکم کافران یا داغی ملگری دا اسلام او دا مسلمانان و خلاف کم سازشونو کی خدایا پاک اوی پر خپل سازشونو کی ناکام کی او دین چکم قلاگان دی مدارس دی مراکز وغیرہ ٹھوڑ چکم دے خدایا پاک اللہ حفاظت او کی سوک جستا دین خدمت کی خدای پاک دا اوی دا مال او دا جان او دا اوی دا بچو چکم دے خدای پاک اللہ حفاظت وکی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی رکم خیر و برکت دعا گانے غسطی پائے کے زمنگا حصو کی رکم شرف اتنے فساد نچی حضور علیہ السلام پناہ غسطی دا غی نمنگ تم پناہ را نصیب کی وصل اللہ تعالی علی خیر خلقی ہوا باران بارہ کے سوالو کی اللہ العالمین خدای پاک دا خیر او دا رحمت باران خدای پاک اللہ او کی یخ ہواگان خدای پاک اللہ را وستل کی او دا موسم خدای پاک اللہ حق دا گرمی خدای پاک پشا کی من کمزوری خدای پاک زمون ټول گناہونه معاف کی او زمون د گناہونو په وجه باندې دا کم بارانونه وغیرہ بند شوی دی دا د انسانانو گناہونو وجه وی دا بارانونه بند شي دی بیا چې کم دا مخلوقات دی اغوی تم تکلیفی نو بیا دغه مخلوقات وی دی انسانانو باندې لعنت وي ستاسو د ګناهونو په وجه باندې مونږ باندې بارانونه بند شوي دي. الله جل شانه خدای پاک مونږ ټولو ګناهونو نه توبه وباسو. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها واولها واخرها وعلانيتها وسرها صلى الله تعالی علیه وسلم.